خبر چې چرته تلا پلاس کې راغلا چې می قبر امیدوار ور پسې کړل چې راغ نو وصل پلاس کې راغلا چې پتلو کې شو مسکې چې بیا براشما خاطر بس رازا پلاس کې را چې اغستې مې پیور دې دا خوستا د مینې زور دې پاتی گلے کور دے